نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد نند درمے سے پارے خلاصہ بیانی گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض اللہ تعالیٰ دے دغے سے پارے پشورو کی دے انبیاء علیہم السلام فضیلت بیان کرے دا اللہ تعالیٰ بعض پیغمبرانو تا پا بعض پیغمبرانو باندے فضیلت ورکڑے دا او دے آغا فضیلت بنیادی وجہ اعزاز دا اللہ تعالیٰ یو پیغمبر تا یو اعزاز ورکڑے دا بل پیغمبر تا بل اعزاز ورکڑے دا او بل پیغمبر تا بل اعزاز ورکڑے دا پا امت نخو ټول پیغمبران دا بهتر دی او دی فضیلت وال دی خو پیغمبرانو کې د نن الله تعالی بازی باندې بازو ته فضیلت او فوقیت ورکړی ده او بیا الله تعالی مخته دی معجزات او تذکرہ بیان کړی ده او بیا آیت الکرسی والا تذکرہ بیان کړی ده وای دا دومره ډیر دی فضیلت وال آیتونه دي که کوم یو کس داسې وي چې هغه د شپې په ویدولو نه مخکې د آیت الکرسی ووایي بیا الله تعالی دای د شریرو شیاطین نه دای په حفاظت کې ساتي د نورم ډېر زیات فضیلت دی هر انسان ته پکار ده چې په ویدولو نه مخکې د آیت الکرسی خامخا وایي بیا الله تعالی د حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام او د نمرود دا مناظره چې کوم هغه بیان کړی ده الم تر الی الذی حاج ابراهیم فی ربه ان اتاه الله الملک حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام د نمرود سره دا مناظره کړې وه او د دې تفصیل داسې ده چې نمرود به خلق ځان ته په سجدې لګولو باندې مجبوره وو هر کس ته به دا وایي چې ما ته سجده ولګوه ځان به الہ ګاڼه خدای به یې ګاڼه بیا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام د دلیل په طاقت سره نمرود ته شکست ورک دلیل هم یو طاقت ده او بیا الله تعالی دا بیانوي وایي دا دین چې کومه ده د دین کار دا تصنیف هم ده دا خبره په ذهن کې کینه وي تاسې ډېر خلک دا اشکالات کوي د دین کار تصنیف هم ده تبلیغ ده جهاد ده واز و نصیحت ته امامت ته خطابت ته نور داسې د دین چې کوم کارونه دي دا ټول د دین کار ده او دې سره دا مناظره چې کومه ده دا هم د دین حصه ده که چیرته مناظره دا د دین حصه نه وای نو حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام به کله هم د نمرود سره مناظره نه کوله پیغمبران دا ټول معصوم دي د صغیره ګناه نه هم معصوم دي او د کبیره ګناه نه هم معصوم دي دا ګناه نشي کولای خو که چیرته مناظره کول دا د دین کار نه وای د دین حصه نه وای ګناه کوي حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام به کله هم دا نه کوله د نمخته الله تعالی د حضرت عزیر علیه الصلاۃ والسلام واقعا بیان کړی ده او کلذی مر علی قریه وای دی په یو ویرانه په یو تباه شوي کلی باندې او دغسې بستۍ باندې تیرېده بیا ده په ذهن کې دا خیال راغی وای دا به الله تعالی څرنګه راپاسوي بیا الله تعالی داسې وکړل چې ده ته الله تعالی سل کاله مرګ ورکړو بیا په هغه نه بعد الله تعالی دی بیا راژوندی کړو بیا الله تعالی د هغو خلکو مثال بیان کړی دی چې کوم کسان دي الله تعالی په لاره کې خرچ کوي صدقه کوي بیا د هغو د فضیلت ول خبره الله تعالی بیان کړې ده وایي کوم یو کس چې د الله تعالی په لار کې خرچ کړي او د هغو مثال چې کومه ده د هغو د اجر مثال د الله تعالی په یو مثال سره بیان کړی ده وایي که یو زمیندار وي هغه داسې وکړي چې په ځکه کې یوه د غنم دانه وکړي یوه د غنم دانه دا په خاوره باندې لاندې کړي بیا د یوې دانې نه وږي وږي دا پیدا کیږي او بیا په هر وږي کې په هر وږي کې بیا سل سل دانې وي دا تقریبا 700 دانې راځي وایي کوم یو کس چې په دنیا کې محنت کوي کار کوي د یوې دانې د وجې نه الله تعالی هغه ته 700 دانې غنم ورکړي او داسې مثال د هغه سړي ده چې هغه د الله تعالی په لاره کې خرچ کوي وایي که هغه یوه روپۍ د الله تعالی په لاره کې خرچ کړي الله تعالی هغه ته په بې شماره انعامات ورکوي بې شماره هغه ته فضیلت ورکوي ثوابونه ورکوي بیا الله تعالی د سود حرمت بیان کړی ده د سود خو ډیر زیات نقصانات دي او د سود په حرمت باندې ډیر زیات وعید هم بیان شوی دي خو په دې وعیدو کې یو دا وعید هم ده چې الله تعالی د داسې کس سره د جنگ اعلان کړی ده او بیا د جنگ دا یوه ضابطه ده او قانون ده
چې د جنگ په وخت کې د مخالف دا سوچ وي، دا یې خواهش وي، سزا همیشه د یو بل سړي په ټولو نه بهتر او په ټولو نه قیمتي شی ورځای کړم. او د الله تعالی په نزدیک هغه د الله تعالی په خوا کې په ټولو نه بهتر او په ټولو نه قیمتي شی چې کومه ده هغه ایمان ده. کوم یو کس چې سود کوي بیا هغه سود دی حلال ګڼي، یو کس د ګناه کار کوي او بیا وایي د ګناه کار ده، الله تعالی به ما په ونیسي، ګناه به مو وسي، د دې هم ګناه شته. خو په ټولو نه خطرناکه خبره دا ده چې یو کس سود کوي او دا سود حلال ګڼي، د سړي ایمان ختم شي. الله تعالی بیا داسې د جنگ اعلان کړی ده چې د ټول ایمان دا ایمان الله تعالی ته په ټولو نه قیمتي شی وښکارېږي، دې د وجې نه الله تعالی د ایمان ختم کړي. او که یو کس سود کوي او بیا دا سود دا سړی حلال نه ګڼي بلکې دا حرام ګڼي چې سود خو ګناه ده، غلط کار ده، او بیا د په دا باندې مداومت همیشواله اختیاروي او بیا د توبه نه باسي، دا هم د ایمان د ختم کولو خبره ده. په دې کې هم د ایمان د ختم کولو خطر ده. او بیا د دې یو وعید دا هم ده، وایي کوم یو کس چې یوه روپۍ سود وکړي، وایي د خپلې مور سره اویا وارې بدفعلي نه زیاته ګناه ده د دې سود. نو څومره غلطه خبره ده، خو هسې مونږ تاسې دې خبرې ته د مونږ تاسې سوچ نه وي چې الله تعالی دغه څومره زیات وعید بیان کړی ده. بیا د دغه صورت په اخیر کې الله تعالی د یوه ډېره جامع دعا بیان کړې ده، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. دا چې کوم یو کس اعمال کوي، احکاماتو باندې عمل کوي، بیا په عمل کې د دنه کوتاهي وشي، غلطي وشي او د ګناه کار وشي، بیا د دا انسان دی په دې دعا سره د الله تعالی نه دعا غواړي. بیا الله تعالی د دغه انسان خطا هغه کوتاهي د ټول الله تعالی معاف کوي، د الله تعالی نه د عافیت والا او د معافی والا دعا دې په دې الفاظو سره غواړي. دا بل صورت ته صورت آل عمران. آل وایي اولاد ته، عمران دا نوم ده، آل عمران د عمران اولاد. دې صورت ته آل عمران ځکه وایي چې په دې کې د عمران د اولاد تذکره بیان شوې ده. الله تعالی د دې صورت په شروع کې دا یوه واقعي طرف ته اشاره کړې ده، د نجران عیسایان د شپېتو کسانو وفد سره دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت ته راغلل. دی حاضر شول، بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی مکالمه کوله، او بیا دوی ته په خپل ځان باندې ډېر ناز و غرور و چې مونږ سره شاعران هم شته، مونږ سره خطیبان هم شته، مونږ سره مناظر هم شته. او بیا مکالمې ترتیب داسې و چې کله مکالمه شروع کېدله هغه نه مخته دی د حضرت عیسی علیه السلام په باره کې دا خبره وکړله چې دا په الٰه جوړولو کې د الله تعالی سره شریک ده. او دوی د جهالت انتها وګورئ، دوی د قرآن کریم د یغو آیاتو نه استدلال کړی دی چې کوم ځای کې الله تعالی حضرت عیسی علیه السلام لپاره کلمۃ الله او روح الله غوندې الفاظ استعمال کړي. دا د عیسایانو یو جهالت و چې داسې آیات نه دی داسې استدلال کوي. او بیا دی چې کله مکالمه شروع کړله، په مکالمه کې اول عیسایانو شاعر اخپل ولاړ کړ او شاعری شروع کړله. دوی د شاعر په مقابله کې نبی علیه السلام حضرت حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنه هغه ته حکم وکړ چې ته ولاړ سه، د ده په مقابله کې اشعار وایه. خو حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنه اشعار وویل او د عیسایانو چې کوم شاعر و هغه ته شکست ورکړ. بیا عیسایانو خپل خطیب ودراو او خطابت شروع کړو، او د خطابت چې کوم جواهر و هغه یې شروع کړل. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه خطیب په مقابله کې ثابت بن قیس رضی الله تعالی عنه ثابت بن قیس ته وویل چې ته د ده په مقابله کې خطابت شروع کړه. بیا ثابت بن قیس رضی الله تعالی عنه هغه د دوی خطیب ته شکست ورکړ. درم نمبر راغی د دلایلو د خبرې راغیا، بیا په هغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله دلایل شروع کړل، او په دلایلو سره یې د توحید چې کومه عقیده ده د وحدانیت دای ثابته کړله، او د تثلیث چې کومه عقیده ده د عیسایانو والا د هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر سخت تردید وکړ.
نو داسې په دې وخت کې په دې مکالمه کې عیسایانو شاعر هم ناکام شو، د عیسایانو خطیب هم ناکام شو، او د عیسایانو چې کوم هغه مناظر و هغه هم ناکام شو. نو داسې دا مکالمه چلېدله، او بیا مخته الله تعالی د اهل کتاب چې کوم جرایم هغه بیان کړي دي چې دوی په مسلمانانو باندې ظلم کوي، او انبیاء علیهم الصلات والسلام ناحقه قتل کوي او ظلم پرې کوي، دوی بیا تکبر کوي او حسد کینه بغض دا په زړه کې ساتي. بیا الله تعالی مخکې بیانوي، وایي تاسې د کافرانو سره قلبي ملګرتیا دوستی او محبت دا مه ساتئ. دا ته موالات وایي، په شریعت کې د دې بالکل اجازت نشته. البته د وختي ضرورت لپاره، د خپل مقصد لپاره، د خپل ضرورت لپاره د هغو سره ملګرتیا نیول، یا ملګرتیا دې لپاره ورسره کول چې دا د موږ په کلي کې دي، او دې د وجې نه د کلي ماحول بیا خرابېږي که موږ دې سره ملګرتیا نه وکړو. نو بیا په داسې صورت کې د داسې معمولی قسم تعلق چې کومه ده، دې ته مطلب مدارات وایي، داسې په شریعت کې بیا گنجایش ته. خو بیا هم که چېرته تاسې د کافرانو سره تجارت کوئ، کاروبار کوئ، معاملات ورسره کوئ، بیا په هر معامله کې د عالمانو نه خامخا تپوس کوئ چې آیا موږ په دې صورت کې اوس د کافرانو سره تجارت کولای شو او که نه. نو درې څلور صورتونه داسې دي چې که چېرته هغه وي، بیا په یغه صورت کې د کافرانو سره تجارت کول، کاروبار کول لا ټیک نه دي. اوله خبره دا چې دوی د مسلمانانو موالات ته تکلیف ورسوي، نقصان ورسوي، او دوم مسلمانانو ته خپل تکلیف ورکوي، او درم نمبر دا چې کوم مال دوی د مسلمانانو نه اخلي هغه مال د مسلمانانو خلاف استعمالیږي. که چېرته هغه مال دوی د مسلمانانو خلاف استعمالو، یا د اسلام خلاف استعمالو، یا د مسلمانانو ته د تکلیف ورکاو، ظلم یې پرې کوو، بیا په داسې صورت کې د کفار سره قطعا د شرکت د کاروبار کولو اجازت دا نشته. بیا الله تعالی په دې صورت کې درې ډېرې غټې او اهمې واقعې طرف ته اشاره کړې ده. په دې کې اوله واقعه د حضرت مریم مور حضرت حنا بنت فاقوز، د دې بچیان نه وو. بیا دې یوه ورځ نظر ومانو او منت یې ومانو، او دا یې وویل چې که چېرته ماته الله تعالی بچی راکړه، بیا به زه هغه د دو د دین د پاره وقف کوم. بیا د قدرت داسې خبره وه چې الله تعالی دې ته بچی ورکړله. دې په ذهن کې دا خیال راغی چې ما خو د بچی نظر منلی و، خو دا خو بچی ده، او بچی چې کوم کار کولی شي هغه بچی نه شي کولی. بیا الله تعالی دا جواب ورکړ، ولیس ذکر کل انثی، وایي کوم بچی چې تا غوښتی و هغه بچی داسې نه ده لکه دا بچی چې کومه مونږ تا ته درکړې ده. نو کله کله په اعمالو کې یا په کار کې دا بچی هم په بچی نه مخته ولاړه شي، نو بچی دا د الله تعالی رحمت ته په دې باندې زړه وړوکی کوی. نو الله تعالی بچی ورکړله، خو بچی داسې چې هغه بچی نه هم بهتره وه. بیا الله تعالی د نظر مسله بیان کړې ده، وایي تاسې چې کله نظر دا صرف د الله تعالی د پاره وي، د الله تعالی نه بغیر د بل چا د پاره نظر نشته، ځکه چې نظر دا عبادت ته، او عبادت ته صرف د الله تعالی د پاره وي. مخته بیا الله تعالی د حضرت زکریا علیه الصلاۃ والسلام دا واقعه بیان کړې ده. حضرت زکریا علیه الصلاۃ والسلام چې کله حضرت مریم ولیدله چې هغه ته بې موسمه میوې راځي، هغه ته سیبان راځي، انګور راځي، بې موسمه خوراکونه ورسره پراته دي، بیا دو دې حضرت مریم نه تپوس وکړو چې دا تا ته دا بې موسمه میوې څرنګه راځي. دی ورته چې دا د الله تعالی طرفه نه دي، نه د دې کرامت. او بیا حضرت زکریا علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې دا خیال راغی چې الله تعالی بغیر بې موسمه میوې ورکولی شي، انګور ورکولی شي، سیبان ورکولی شي، بیا ماته الله تعالی بچیان ول نشرا کولای. حضرت زکریا علیه الصلاۃ والسلام هم د عمر نه ډیر زیات، او د دوی چې کومه بیبي وه هغه هم د عمر نه ډیره زیاته وه. بیا الله تعالی دته بچی ورکو حضرت یحییٰ. بیا چې کله هم هر انسان دعا غواړي، په هر حالت کې د دوی دعا د الله تعالی نه غواړي. بعضې خلک داسې وي چې هغه د یوه ولی کرامت وویني، او بیا دی براه راست د ولی نه دعا غواړي، دا اسلام نه ده، دا شرک ده. نو که چیرته د ولی کرامت وویني او د ولی د خدای نه دعا وغواړي، دا اسلام ده. او که چیرته د ولی کرامت وویني او براه راست د ولی نه دعا وغواړي، دا شرک ده. ډېر خلک داسې دي چې هغه مزارو ته ځي، دربارو ته ځي، هغه سجدې ورته لګوي، یو داسې پیر ته ورسي، هغې ته سجدې لګوي، شرک کوي، بدعات کوي،
دا ښه کار نه ده، بلکې د ولی کرامت چې وویني د ولی نه غوښتل دا شرک د ګناه ده، او د ولی کرامت پلدلو نه بعد د ولی د خدای نه غوښتل دا اسلام نه. نو کله هم چې داسې د یو ولی کرامت وي، نیک سړی وي، بزرگ سړی وي، د هغه وسیله د هغه په واسطه باندې د الله تعالی نه دعا غواړي. بیا الله تعالی د حضرت عیسی علیه السلام د پیدایش تذکره کړې ده، او بیا د یهودیانو او چې کومه د حضرت عیسی علیه السلام د قتل اراده کړې وه، بیا الله تعالی د هغې تردید بیان کړی ده. خو په دې وخت کې د اهل سنت والجماعت چې کومه عقیده ده د حضرت عیسی علیه السلام باره کې، هغه دا ده چې حضرت عیسی علیه السلام الله تعالی ژوندی اسمانو ته پورته کړی ده. اوس هم حضرت عیسی علیه السلام په اسمانو کې ژوندی ده، او بیا حضرت عیسی علیه السلام دا به په قیامت نه مخکې بیا دنیا ته راځي، او بیا به دی امتی په حیثیت سره. دا هم تفصیل تیر شوی وو چې آیا د نبی یو عهده دا ختم کیږي او که نه. نو نبیان چې څومره راغلي دي څومره تللي دا ټول نبیان دي، د نبی عهده الله تعالی کله هم نه ختم کوي. خو حضرت عیسی علیه السلام چې دنیا ته راځي نبی خو به وي، خو د ده چې کوم حیثیت ته هغه به د یو امتی غوندې وي. بیا چې کله حضرت عیسی علیه السلام دنیا ته راشي دی به جهاد شروع کړي، او ټول کفر به ختم شي، او ټول خلک مسلمانان شي، او که څو کال ته ژوندي وي به د حضرت عیسی علیه السلام خبره مني. او بیا داسې د یهودیانو ته کومه نظریه ده، ادا ده چې حضرت عیسی علیه السلام ده الله تعالی اسمانو ته نه ده خېژولی، بلکې د ته پانسۍ ورکړل شوې ده او دی مړ شوی ده، او داسې د دوی ده یوه باطله عقیده ده. الله تعالی دې هم تردید کړی ده. بیا مخته د مباهلې ول دعوت ته دا چې کوم عیسایان د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلي وو د وفد په صورت کې، دا چې کله دا مکالمه د هر شو په دې مکالمه کې بیا الله تعالی په حکم سره نبی علیه الصلاۃ والسلام دوی ته د مباهلې ول دعوت ورکړه. بیا دوی مباهله نه وکړله، په یخ صورت کې بیا دوی د جزیه قبوله کړله او مباهلې نه بالکل انکار وکړه. بیا الله تعالی مخکې دا بیانوي، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. الله تعالی د نبیانو نه عهد اخیستی وو، بیا چې تاسې موجودګي کې چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام تشریف راوړي بیا به تاسې ټول په هغه باندې ایمان راوړي. دا په اصل کې د نبیانو د امتونو دا عهد اخیستل شوی ده. نو الله تعالی د موږ تاسې ټولو ته داسې د ایمان ول نعمت را نصیب کړي.